سلام او وخت مو په خیر. امریکا په کابل کې خپل سفیر له دندې لري کوي. د امریکا د متحده ایالاتونو حکومت پریکړه کړې چې په کابل کې خپل سفیر راین کراکر له دندې لري او پر ځای د هغه مرستیال جیمز کننګم په دغه دندې وګماري. ویل کېږي چې په 2011 کال کې په کابل کې د کراکر په ټاکنې سره دا تمه کېده چې ګڼې د حامد کرزي د ادارې او د متحده ایالاتونو ترمنځ اړیکې ښه شي. د راین کراکر د لری کېدو خبر داسې مهال کېږي چې په اسلام آباد کې د امریکا سفیر کامرون مینټر ویلي چې تر راتلونکو څو میاشتو پورې به خپله دنده پرېږدي. همدارنګه د امریکا په بهرنیو چارو وزارت کې د منځني ختیځ د چارو سلاکار جیمز فلټمن هم خپله دنده خوشي کړې ده. راین کراکر مخکې په لبنان، پاکستان، کویت، سوریه او عراق کې سفیر پاتې شوی، خو تر اوسه نه ده څرګنده چې په افغانستان کې د امریکا سفیر راین کراکر ولې له دندې لرې کیږي یا هم خپل استعفا ورکوي. زه شاپور بختیار یم او تاسو ته د خبري خبرونې لیدونکي یاست. په دې خبرونه کې را سره میلمانه دي د سوداګرۍ پخوانی وزیر ډاکټر محمد امین فرهنګ، د سیاسي چارو کارپو او ډیپلوماټ احمد سعیدی، د حق او عدالت ګوند معاون موین مرسیال او د افغانستان د علمي او ستراتیژیکو څېړنو د مرکز مشر جنرال عبدالواحد طاقت. تاسو ټول سړي مشه بس خیر راغلی. سعیدی صاحب، دراغاز به شما مې اگر قسم پرسان کنم که می کار کرده تقریبا یک ساله یا کم بیش راین کراکر در افغانستان چگونه ارزیابی میکنید؟ من مثبت ارزیابی میکنم. آقای راین کراکر، شما میدونین که شخصیتی متقاعدی بود. بله. قبلا هم در امارات، عراق، پاکستان، افغانستان منیسی یک دیپلمات ارشد وظیفه را انجام داد. در حال حاضر از نگاه سیاسی وقتی که دیپلماسی خاموش میشه باید آواز گلوله های توپ به آواز داره. دیپلماسی فعال میتونه کشورها را از بحران های بسیار بزرگ نجات بده. آقای ایکنبیری که یک جنرال بود، معمولا جناب طاقت صاحب مرا انتقاد نکنن، معمولا نظامی ها سختگیرتر و جدیتر هستند. آقای ایکنبیری مناسبات حسنه با آقای حامد کرزی نداشت و توظیفی راین کراکر روی دو اصل بود. یکی مناسبات با حکومت کابل به طور درست و مناسب آماده بسازه و از طرف دیگه زمینه را برای پیمان استراتژیک یا قرارداد استراتژیک آماده کنه. ابو وظیفه که سپرده شده بود موافقانه تا به حالا انجام داد؟ وظایف خود آقای کراکر وظایف خود موافقانه انجام داد. حالا ای که آقای راین کراکر از وظیفه دور شده یا دور میشه دلالی است که از یک طرف انتخابات امریکا پیش رو هست و قصر سفید یا مقامات وزارت خارجه امریکا به این نتیجه هستند که در پاکستان، افغانستان و منطقه سیاست های نوی را پیریزی کنند، طرحهای نوی را ارائه کنند و این طرحهای نو با موجودیتی همین سفیر و سفیر دیگری که در اسلام آباد بود کمتر میتونست پیاده شد. دلیل چیست که با طرح نو نمیتونه در وجود این سفیرها در پاکستان و افغانستان پیاده شود؟ باور می است که آقای راین کراکر یک دیپلمات فعال، آگاه و هوشیار و کارکشته ای بود. همیشه باور به زبان دیپلماسی داشت. من به این باور هستم که آقای باراک اوباما به این نتیجه رسیده که بعد از این در افغانستان و منطقه ما سفیرایی داشته باشیم که تقریبا با مشت آهنین حرکت کنند، جدیتر باشند و گاهی از ساحه دیپلماتیک در ساحه زورگویی و همچنین افشاگری های بیشتر گام بردارند. نه تنها دیپلمات باشند، نه تنها دیپلماسی را درک کنند، بلکه زورگویی و همچنین تهدیدها را هم نیز به کار ببرند. تشکر برمیگردم. آقای مرسیال، که قضیه په دې ډول باندې چې امریکا فکر کوي باراک اوباما چې باید دا سفیران ولري په سیمه کې، خاص توګه افغانستان او پاکستان کې، چې د سعیدی صاحب په خبره چې کله کله زور نه کار واخلي او یوازې ډیپلوماسي ژبه ونه لري، څه فکر کوي چې دا بیا کله چې کراکر ټاکل کېده ویل کېده د دې لپاره چې د افغانستان د حکومت او امریکا ترمنځ اړیکې بیرته ښه کړي، نو دا په دې معنی نه ده چې بیرته هغه اړیکې به خراب شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو، لیدونکو ته د احترام په وړاندې کولو سره زه په داسې حال کې چې د سعیدی صاحب خبرې تاییدوم، لیکن زه غواړم یو څه د افغانستان په دغه وروستنیو کلونو په حالاتو راځئ چې یو څه فکر وکړو. افغانستان په تیرو درې څلورو کالو کې دغه موقف نه چې لس کاله مخکې واته کاره او کاله مخکې درلودو بدلون لیدلی دی، بالکل یو بل حالت ته رسېدلی دی. افغانستان د امریکې سره د ستراتیژیک تړون لاسلیک کو، د ناتو سره دغه پرون لاسلیک شو، د ګازو د مسله د نن د کسپین بهیرې په غاړه کې نهایي کیږي، د استانبول بهیر چې د ورېښمو د لارې مسله د سیمې هیوادونه سره سرنخلایي د منځني آسیا
بیانه چې پاکستان دغه برق تر لاسه کوي د افغانستان د لارې تیریږي د چین پاګنګا چونه په افغانستان کې د ټول هغه مسایل دي چې افغانستان یو بل د تحول مرحله ته په طبيعي شکل باندې رامنځته کړی دی. اوس څنګه چې د بون په کانفرنس کې ویل کېدل چې هغه د نظام جوړونې لسکلنه دوره وه او اوس د تحول لسکلنه دوره ده، د تحول د لسکلنې دورې په ارتباط نړیوال په خاص ډول باندې د امریکا متحده ایالات غواړي چې خپل استراتیژي هم په تحول کې راولي، بدلون کې راولي، بدلې کې د افغانستان لپاره. نو بنا ان په همدغه لحاظ باندې چې دوی خپل استراتیژي بدلې او موږ د تحول مرحلې ته ننوځو له 2014 نه وروسته تر څلور لسیزې پورې، بنا ان سیاسي معادلات هم باید په منطقه کې بدلون ومومي. سیاسي معادلاتو د بدلون لپاره د سیاسي افکارو، د نوي افکارو، د نوي ایديولوژيو، د نوي مفکورو د خاوندانو توظیف په سیمه کې، خصوصا په افغانستان کې. وختونه کې داسې ویل کېږي چې باید داسې کسان وي چې تجربه ولري. اوس راین کراکر ویل کېږي چې هم با تجربه ډیپلومات دی او یو له قوي ډیپلوماتانو څخه په امریکا کې شمېرل کېږي. نو څنګه بیا کېدای شي چې دا نوی بل څوک وي؟ زه دې سره موافق یم چې ډېر با تجربه ډیپلومات دی، ډېر ښه تجربه لري، لیکن د افغانستان او د سیمې د حوادثو په ارتباط باندې دلته موږ داسې اشخاص ته ضرورت لرو چې هغه علاوه د دې چې ډیپلومات وي باید په سیمه کې هم نظامی او سیاسی تجارب ولري، او په سیاسی تجارب او نظامی تجارب کې د دوړ خاوند سره وي په افغانستان کې. نن د امریکای مناسبات د پاکستان سره چې وران دي او افغانستان میدان د نن ګټلې ده، نن یو له خپل مناسبات په ارتباط باندې پاکستان په حاشیه کې راغله. بیر ان زمنګ د سیمه زمنګ د دوړو هوادو د ایران په شمول د امریکای سره روابط بدل شوې دي. د روابطو د بدلون په اساس باندې باید هغه اشخاص او افراد د امریکای د متحده ایالاتو د نوی ستراتیژیکو اهداف په ارتباط باندې باید دا تغییرات او تحولات راشي. آقای فرنگ، ایالات متحده امریکا در یه آخر بی باور است و همیشه تکرار کردن که افغانستان باید رای حل سیاسی جستجو شود. پس چه فکر میکنید به خاطر رای حل سیاسی یک دیپلمات با تجربه و قوی سفیر باشه خوبتر از برش، یا ای که چیزی که سیدی صاحب و مرستیال صاحب گفت که یک کسی که یک شنگ نظامی هم داشته باشد؟ بسم الله الرحمن الرحیم، با عرض سلام به شما و میهمانان گرامی و همه بینندگان طلوع نیوز و المر. سوال جالب شما کردین. خب اگر ما موضوع ایت رو مطرح کنیم که ایالات متحده امریکا بعد از واقعه 11 سپتامبر به منظور ازی به افغانستان آمد که تمام گروه های تروریستی را قمع بکنه و از بین ببره و در مقابل عوض از او یک دولت دموکرات و مطابق به میل مردم افغانستان و جامعه بین المللی و افغانستان جانشین شود. در این صورت موضوع اختلافاتی که پیدا میشه یک رقم تحلیل شده میتونه و پالوی از او وقتی که ما اوضاع و انکشاف موضوعات رو ببینیم، یعنی انکشاف حالات در افغانستان ببینیم، میبینیم که آهسته آهسته و حالت اولی نمان، بلکه روز به روز موضوع تیره تر شده رفت و اونمو هدف را که غربی ها داشتن که در اینجا یک دولت مستقر محکم دموکراسی بالای دموکراسی استوار بیاید، این آمد در ظاهر آمد، اما در اصل پس اونمو جنگ های داخلی بین طالبا و حکومت افغانستان آغاز شد. بله. اینال در ایتر مرحله ای که بود حکومت ایالات متحده امریکا اول کوشش کرد که توسط بعضی سفرهای خود که اونا یکنده مثلا بیشتر سیدی صاحب از آیکن بیری یاد کرد که یکنده تجارب نظامی هم دارن و اینجا شاید بتونه که با اختلاطی از سیاست و نظامیگری یک راه حل پیدا کنه که موفق نشد. اینطور نبود که آقای رنگ کراکر یک مهره خوب به خاطر اداره حکومت باراک اوباما بوده که روانش کرد به افغانستان تا زمینه را برای امضای پیمان استراتژیک و خروج آماده بسازد. حالا میخواهد که دیگه نباشه، کسی دیگه باشه. اینا را میام سر زمین، من سر رنگ کراکر میام. یعنی سفرهای قبلی وظایف دیگه داشتن که انجام دادن یا ندادن ولی طرف بحث نیست. اینا ما به یه شک نیست که ما به می توافق دارم که آقای رنگ کراکر یکی از موفق ترین دیپلمات های امریکا در افغانستان بود. از تمام سفرهایش ببینیم، ای تانست با تجربه ای که در منطقه داشت، ای تانست که هموز چیزی را که امریکایی هم اساس به اون مفکر آمده بودند که باید است که رای مذاکرات هم رای طالبا و رای مخالفین شروع شود، ای تانست که امی به طرف کشودن امی دروازه امریکا را پیش کنه تا اگه جای رفت
پیش رفت. بالاخره موضوع تا به کنفرانس شیکاگو هم رسید. در کنفرانس شیکاگو هم این نقش داشته یقیناً به سفیر کبیر ایالات متحده آمریکا که آمریکا را یعنی این وظیفه را اجرا کنه که متقاعد بسازه حکومت آمریکا را که بعد از برآمدن عساکر بین المللی از افغانستان چی مکلفیت های خود آمریکا داشته باشه در این نقش داشته. اما در مسئله از این که چرا ایالات متحده آمریکا و دولتش از یک سو نزدیکی را شروع کرد به این که با طالبا صحبت کنه و اونا رو شریک بسازه و حال اون کسی که همین دروازه رو میخواست باز کنه او از صحنه بیرون میره، اینی یک تناقض در سیاست ایالات متحده آمریکا نشان میده. اگر واقعا همینطور باشه که آقای رند کراکر راستی از خاطر مریضی استعفا نداده باشه، اگر مریضی باشه راستی نتونه باز گپ علایدی شاید که میگن معاون شاید اینجا از بود سفیر آمریکا شوه، اگر نه یک کسی دیگه بیاید که راستی رقم که بخیر آقای سعیدی گفت که آمریکا میخواد یک کسی بیاید که دیگه به مشت بزنه، در اون صورت باز ببینیم امروز انتظار بکشیم پیش ما امروز پیش از وقت از کلاب قضاوت کنیم. اگر اینطور یک آدم بیاید دیگه باز وقت میبینیم اوضاع شاید بالکل یک روان دیگه رو بخواد بکشه. تشکر خاله طاقت که چیرې موضوع په دې ډول باندې و چې راین کراکر د لپاره افغانستان ته راغلی و چې ځینې استراتیژیک تړونونو ته ځینې مسایلو ته زمینه برابره کړي، د دې ترڅنګ هغه اړیکې چې د افغانستان د حکومت یا ولسمشر حامد کرزي او امریکا ادارې ترمنځ خرابې شوې د غړي کې بیرته ترمیم کړي، څومره موافق شو په دغه کار کې؟ فکر کوي چې هغه اړیکې ترمیم شوې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو درنو میلمنو ته او لیدونکو ته سلامونه او ښې هیلې. بېشکه راین کراکر وکړی سوی چې هغه فاصله چې د افغانستان د دولت او د موږ په خصوص د ولسمشر او د امریکا د ځینو حلقو ترمنځ ایجاد شوې وه او یو څه نه څه تنشونه یو څه نه څه ناخوالې رامنځته کړې وې، حتی تر لفظي مشاجرو پورې دا خبره رسېدلې وه. د راین کراکر په وساطت او د ده په راتګ دلته هغه فاصله ورکه شوله او په یو دوستي فضا تر دې حده چې موږ ستراتیژیک ملګری سولو د امریکې د ده کارکردګي په افغانستان کې د افغانستان خلک او مترقی بشریت دا به هیرم نکی. دی واقعا یو ښه ډیپلومات او نرم سړی او تعقل لاره احساساتي برخورد نه کو او یو سینیئر ډیپلومات پایز باندې ما فکر نه کوم طاقت صاحب که څه تاسو اشاره وکړئ چې هغه اړیکې چې څه خرابې شوې هغه د کراکر په وجود یا په وسیله څه ترمیم شو، اما هماغه انتقادونه اوس هم د افغانستان د حکومت لخوا امریکا ته متوجه دي، کله چې ملکي خلک وژل کیږي هماغه لهجه ده، همدارنګه د امریکا حکومت یا حکومتي چارواکي اوس هم دغه نیوکه لري چې فساد شته او نور مسائل شته. یعنی کراکر خپل نقش فاک دی خواته سه مکه نقصه ده، هغه د مګه ګناه ده، د کوشش وکړ سه ښه حکومتداري رامنځته کړي په افغانستان کې، ډیر فشار واچاو په افغانستان زعامت باندې د مګه په دولت باندې په حاکمه ډلګي باندې سه ښه حکومتداري رامنځته سي، ولې بدبختانه ونه شو. د فشار واچاو په پاکستان باندې سه طالبان سولې ته وهڅوي، جدي برخورد وکړ او ډیر ډیپلوماټیک برخورد وکړه، د خپل شخصا کراکر دا برخورد وکړه د پاکستان سره چې باید طالبان د سولې پروسه کې باید جدي نقش فاکی په طالب او څو څو واره د ډیپلوماټیک برخورد وکړه هغه سره پاکستان سره. دای په پاکستان کې الته سفیرو د پیګې سره په پاکستان کې ایسای څنګه د القاعده او توریزم لیکي تقویې کوي، څنګه وي تمویلي، څنګه تجهیزي، زه دلته په خپل سترګو لیدل په ټول دغه وخت او زمان کې د هلته سفارت په وده باندې په پاکستان کې کار کاوه، د په عراق کې او د په کویت کې او د په سوریه کې او لبنان کې دغه منطقې د روان نه د روح نه د دینه اګه او خبرو او دغه تجربه په رڼا کې د دا کوښښونه کول چې باید پاکستان القاعده او تروریزم نه لاس واخلي دغه د حمایت نه او طالبان سولې ته وهڅي. بل کوشش دا و چې امریکایي پوځونه د افغانستان کې راکم شي، دا هم د دوه کوششو و په یو کوشش کې دا ناکام پاتې شي، هغه د ښه حکومتداري و لبد کوم نه خو نه چې د فشار راوړي چې باید ښه حکومتداري رامنځته شي. بالکل څو سواره د خپل هغه کې راغلي دي په خبرو کې د په برخورد کې په مطالبه وکړي او حتی ملاقاتونه وکړي د جناب کریم صاحب سره، د بګ د ولسمشر سره، د نور حلقو سره، او د خپل بیانو کې دا خبره د ښه حکومتداري د هغه اسناد راوتلي ده. پا
پد سول خبره د شکا د مګد استراتیجیک تړون د استراتیجیک تړون تکمیل س د نور باید هم استفا ورک ځکه د نور خسته ده یعنی کوم ماموریت ته چرانه تر سره هغه تکمیل د نور خسته ده د نور ستړی ده مریض ده د په 2009 کال کې کور خانه نشین سو یو په کور ناستو بیا استاد پونتون کې او دغه وسه وظایف سه د باندې وراواله سول د هم اضافي وظایف په دغه سنو سال کې د کوم عمر کې ده د تکمیل کړ او د داسې کوم فوق العاده ګم نه ده چې څوک د په جای برت راځي د ماوین څغه بډیر فوق العاده دنه بډیر فوق العاده سړی وي او یا به داسې منوي څغه به بيخي بیکار او عاتل او باطل سړی وي ځکه کار بونې څکړلای دي د سر ماوین پاتې او شاید د لارې ته کی تای کی تکمیل کی هغه هدف څه دلرل هغه به تر سره کی اقای سیدی یک مسلې دیګه اگر سفیر امریکا در کابل از سوی حکومت امریکا برکنار می شود یا مو چیزی که شما اشاره کردین که گویا بار کوباما هدف دارد خب مسئله جدا اگر قضیه را از دیگه زاویه ببینیم که سفیر امریکا در اسلام آباد چند ماه بعد می خواهد که وظیفه خود را ترک کنه برود و راین کراکر در افغانستان وظیفه خود را می خواهد که خودش استعفا بدهد ترک کند پس چی فکر میکنی یک موضوع جدید نیست که سفیرای دی مناطق خودشان استعفا بدن برود ببینین ما باید فراموش نکنیم که در مورد افغانستان در قصر سفید یا در پنتاگون همه چیزها روی کاغذ سفید و یک صفحه واحدی است بدون شک بین جنرالای آمریکایی بین سیاستمدار و کسانی که خانه دیپلماسی را رهبری میکنن مخالفتای وجود داره شما پیشتر جناب مرسیال صاحب روی سیاستهای منطقه و فرا منطقه همه جانبه گفتنی مشکلات جهانی و منطقه اما ما باید ایران بیاد داشته باشیم که در سیاست دوستی دائمی و دشمنی دائمی وجود نداره بله پهلوی دیگر سیاست منافع است وقتی که ایالات متحده آمریکا در حرکت به طرف انتخابات است و باراک اوباما میخواهد که انتخابات ببره بدون شک ضرورت داره به یک تعداد تعویض در سیاست‌های منطقه یعنی در سیاست در مورد پاکستان شما میتر کامرون گفتین شما خبر دارین که یک اشتباه کرد اشتباهی بود که وقتی که آمریکایی‌ها در پوسته سلاله پاکستانی‌ها را کشتن بعد از 3 روز او گفت که باید معذرت خواسته شه ولی آمریکا از گپ بسیار ناراض بود که چرا یک سفیرمو بدون مشوره گپ بگویه او گفت باید معذرت خواهی کنم آمریکا دومی شما فراموش نکنیم که وضع موجود شما شنیدین که کنگرس آمریکا دیروز 58% بودجه پاکستانه یک دم قطع کرد کمک کرد بنان آمریکا به این نظر است که ما در افغانستان من باور ندارم که معاون سفیر ده اینجا سفیر شه یک دیم است من باور دارم که آمریکا میخواد سفیرای بسیار قوی شما دیدین که زلمه خلیزاد در اوایل وقتی که سفیر بود اگر رئیس جمهور نبود نیمچه رئیس جمهوری خوب بود آقای خلیزاد بارها شما اگر بوده باشن دوستا جناب وزیر صاحب در لوی جرگه استروری و در لوی جرگه قانون اساسی مجرده که یک موضوع چیم شد خلیزاد می آمد مردم بیرون میکرد دستی معاونین رئیس جمهور دستی رئیس جمهور میگرفت هر کسی میگفت که دیگه گپ زده نمیتونی از همینجا بس است یعنی خلیزاد حکومت تعیین میکرد خلیزاد وزیر تعیین میکرد و خلیزاد مقرر میکرد و بالاخره برطرف میکرد از واقعیت هم و از صبح تا شام برق ششته بود و بودینی رهبری میکرد حالا من بازم تکرار میکنم سر از این موضوع که امریکا در این منطقه با چالش های گوناگونی گرفتار است امریکا اگر نتونه پاکستان به سر راه و به سر عقل بیاوره جنگ در افغانستان امریکا باخته اگر امریکا با چالش های روبرو است آیا راین کراکر نمیتواند که از این چالش ها امریکا را بیرون در آورد یا چیزی که اشاره شد راین کراکر اولین سفیر بود که انتقادات بزرگی متوجه پاکستان ساخت و بالای پاکستان انتقاد کرد ببینید جناب طاقت صاحب گفتن سفیری موجود که حالا میگیم در حالت استعفا است وظایفی که تر استراتژیک باشه وظایف دیگر خود انجام داد لهجه دیپلماسی داشت با این شیوه صحبت کرده بود بنان طرح نو با نفر نو ضرورت داره استراتژی نو با عمل کردی نو ضرورت اما فکر نمیکنید سیدی صاحب که امریکا در پالوی یک دیپلمات قوی خود در افغانستان یک قماندان جنگی جنرال جان آلن هم دارد چه نیازی دارد که باید سفیرشون به یک شخص نظامی و یازمش تاهنین به گفته شما کار بگیرد باور می است که امریکا در حال حاضر فکر میکنه که بر علاوه که ما باید یک دیپلمات قوی داشته باشیم یک نظامی قوی هم همو دیپلمات ما یک نظامی قوی هم باشه و از حالات نظامی منطقه هم آگاه باشه با وجودی که ران کروکر سفیر بوده در پاکستان از منطقه آگاه است ولی با این سیاست
شما ببینید که اینا میخوان افغانستان و پاکستان سیاستایشه، یعنی راهکار سیاستایشه در یک چوکات قرار بدن که همزمان هر دو سفیر دور میشه. تشکر. خاله مرسیال، یو مسله چې زینی بهرنی رسنه یو کې راغلی دی چې د افغانستان وظیفه د کراکر لپاره یا په مجموع کې د ټول لپاره ستونزمنه وظیفه ده. کله چې ستونزمنه خبره کیږي یو اندښنه چې خلکو سره پیدا کیږي چې ګواکې دین او روسه به په افغانستان کې واقعا وظیفه ستونزمنه وي، ګواکې شرایط به خراب شي. فکر کوي چې دوی اشاره به ستونزمنه نه همدغه مسله وي او کنه په دې معنی چې په افغانستان کې کار کول ستونزمنه ده؟ یو مسله ډیره طبیعي ده چې انسانان په طبیعي شکل باندې تر یو وخت پورې دوی باید په وظایفو کې وي، او کله چې هغه عمر پوره کوي پس هغه باید هغه وظایف که با سره دي چې تجربه لري باید هغه اجرا کړي. په همدغه مسله علت باندې په ټول دنیا کې د تقاعد سیستم وجود لري. زه د راین کراکر په ارتباط باندې وایم چې څنګه چې تاسو پوښتنه وکړه چې ستونزمنه ده د افغانستان مسله، د رئیس جمهور اوباما هم ویلو چې موږ به د ډیرو ستونزو سره په افغانستان کې پسله دي سخت ورځي په مخ کې، او واقعا سخت ورځي په مخ کې رواني، ځکه دي چې د یوې خوا د افغانستان مسلح قوتونه داسې فکر کوي چې که بهرنیان د افغانستان نه ووځي زموږ لپاره به دا شرایط او زمینه مساعده شي چې بیا موږ په یو قوت باندې په افغانستان کې مسلط شو، چې دا ښایي ډېر بې مورده خیال وي چې دوی داسې فکر کوي. دوهمه مسله دا ده چې تر اوسه پورې هم نړیوال په دې نه دي متقاعد شوي چې آیا د افغانستان امنیتي ځواکونه به د 2014 کال نه وروسته وشي کولی چې د افغانستان د سرحداتو ساتنه وکړي، که څه هم هغه کفایت او هغه درعات او هغه قهرمانی چې په هغه حوادثو کې چې په کابل و څو ولایتو کې پیښ شو زموږ امنیتي ځواکونه وښودل چې د ستاینې وړ دي، لیکن دا چې که مداخلې وي په منطقه کې آیا دغه د مداخلاتو مخنیوی به دوی وشي کولی که نه شي کولی، بناً دا ستونزمنه مرحله ده چې دا وي. بناً دغه مسایلو دپاره چې افغانستان ته د 2014 کال نه وروسته روان دي، او سر له نن نه چې افغانستان ته 2014 کال پورې د کومو ستونزو سره مخامخ دی چې ورځ په ورځ به د ناتو قواوې د افغانستان نه وځي، د نړیوالې قوا ټولنې قواوې به د افغانستان نه وځي، امریکایي قوتونه به د افغانستان نه وځي، او مسؤلیتونه به خپله افغانانو ته سپارل کیږي. د هغه تر څنګ بناً داسې په فکري لحاظ باندې په جسمي لحاظ باندې داسې اشخاصو ته په افغانستان کې امریکا ضرورت لري چې هغه توانمني د دې هم په فکري او جسمي لحاظ ولري چې د تحول د مرحلې اهداف په راتلونکو لسو کالو کې جمع دا دوه کاله چې د اوس نه 2014 پورې ده دا وشي کولی چې پلیږي. آیا کراکر به هغه ډیپلومات وي چې یعنې د سخت ورځو سره مقابله نشي کولی؟ زه فکر کوم چې د هغه سن او سال او په طبیعي لحاظ باندې د دې ایجاب نه کولی چې بناً د دغه سخت ورځو لپاره ګورئ په هر ځای کې خلک کوشش کوي چې د نوی تحولاتو دپاره د نوی اهداف و ستراتیژۍ دپاره نوی افکار باید صحنې ته رامنځته کړي، او دا د استخدام په اداراتو کې په ټولې دنیا کې د قانون دی. په همدې لحاظ باندې نن هم په افغانستان کې موږ دا عملي کوو. زه فکر کوم د ده د سن و سال په لحاظ باندې یوه مسله یې هم دا وه چې باید د نویو اهدافو د نوی ستراتیژیو اشخاص و افراد مبتکر افراد و اشخاص د هغه ستونزو سره چلنجونو سره چې افغانستان ورسره پس له دې مخامخ دی او نړیوالې امنیتي قواوې نور نوی بران پم دې لحاظ باندې دی. غیر لغنه په یو ښه سیاستمدار یو ښه ډیپلومات یو د سیمې په برخه کې یو متجربه سړی و، اما نوی افکار د ځوانانو نوی افکار څنګه چې ویل شو چې هغه په دواړو اړخو کې افغانستان جګړه نن د بې امنۍ جګړه ده، لیکن دا سیاسي اقتصادي او امنیتي جګړه ده چې دې لپاره موږ سیاستپوه او نظامي چارواکي ته ضرورت لرو. آقای فرهنگ، اگر مسئله گونه باشه که امریکا میخواهد طرح نو در منطقه پیاده کنه، تو سفیر خود از سفارتخانه فرا میخونه یا به جایش کسای دیگر روان میکنه، یک مسئله. یا ای تو خونه است که سفیرای امریکا در منطقه فکر میکنن که یکیش فکر میکنه که نتونست کار را که باید انجام میداد انجام بده، تا پاکستان چیزی که سیدی صاحب اشاره کرد که خلاف پالیسی حکومت امریکا صحبت کرد، و آقای کراکر هم شاید فهمیده باشه که امی قدر میتونست که کار کنه، ازی بیشتر نمیتوند، از این خاطر است که استعفا میدهد. این طور خونه است که یعنی اخلاقا خود از یا نمیخواید؟ کلش حدسیات است که ما میزنیم و هنوز موضوع بسیار تازه است و بسیار چیز معلوم نیست. عموما در سیاست ای در تمام دنیا همینطور است که
وقتی که یک سیاستمدار عالی رتبه دفعتاً استعفا میکنه به صورت ناگهانی، آدم به تو حدس میزنه که اختلافات نظر در بین خود ازمو و دیگر همکارایش موجود بوده که در اثر اختلافات نظر که نمیخواین که برملا شو، اما یکی پای خود پس میکشه برای از اینکه عموما در دنیا همطور شده. روی این نظریه ما گفتار خود استوار بسازیم که اختلاف نظر پیدا شده، اختلاف نظر در چی بوده؟ خورهد کراکر کسی بود که حکومت ایالات متحده آمریکا مثل که من پیشتر گفتم میخواست که یک دروازه رو باز کنه برای مذاکره با مخالفین. این کار خود انجام داد، بسیار به خوبی انجام داد، موافقانه انجام داد. در کنفرانس شیکاگو هم تاکید کلگی بر همین شد که امی روند باید دوام کنه. یعنی حتی به این شکلش گفته شد که در مسئله افغانستان راه حل نظامی وجود نداره، طالبان باید مجبور ساخته شوند که بیان به میز مذاکره بشینند. حتی از ایشون گفته شد که اگر غیر مستقیم که اگر از راه ای تماس ها نمیشه، از راه زور و قوت باید از اونا مجبور شوند که بیان بشینند و میز مذاکره صحبت کنند. در این صورت اگر اینطور یک پالیسی پیش غرب و پیش جامعه چی باشه، بین المللی باشه که ما طرف مقابل از راه زور یا از راه رضا وادار بسازیم که بیای با حکومت افغانستان بشینن صحبت بکنن، در این صورت آقای راین کراکر باز کسی نیست که طرف زور قبول کنه. بخیلی ما از کارهایی که در این مدت در افغانستان کرد و یک دروازه رو باز کرد برای اینکه یک راه مذاکره باز شود، شاید یه تو تغییر عقیده نه تا که بگوید دفعه بگوید که خب حالا دیگه برین هر چی که میکنین جنگ میکنین. برگزاری کنفرانس شیکاگو و پس از او نشر شدن خبرهایی که گویا راین کراکر یا استعفا میدهد یا از وظیفه خود برکنار میشود، پرسش برانگیز نیست؟ طبعا نموره ما گفتم یه هنوز گفته نشده که آیا برکنار شد یا نه. این موضوع خطر آمد که چون مریض است، سنش زیاد شده، یک وظیفه خود انجام داد، ولی پس خب خبر خبرهای زد و نقیز از باز رسانه خارجی برکنار میشته. خبری که میایه باز در پالیش بسیار حدسیات جام میایه. خب ما هر کدامش میتونیم که علایده سرش بس کنیم، کدام جنبش قوی تر شده میتونه. من شخصا خب خودم به یک قیدستم که راین کراکر دیپلماتی بود که در منطقه بود، مثل که بیشتر گفته شد بسیار تجربه داره، میشناسه، در این مدت در افغانستان هم تجربه به دست آورد، تا اندازه خود رو مسائل وارد کرد. ای شاید از او پاسیفیست هایی بوده باشه که کوشش میکرد که از راه صلح و مذاکره و حوصله طرف مقابل را و مخصوصا آوردن فشار بالای پاکستان، چه بارها سر پاکستان خود از یام فشار وارد کرد با گفته های خود، با فشار آوردن سر پاکستان مخالفین مجبور بسازند بیان به میز مذاکره بشینند. اینا اگر واقعا ای مواجه به اعتراضات شده باشه که حکومت آمریکا تصمیم گرفته باشه که با قطع یا کم کردن بودجه همین کمک ها به پاکستان، فشارهای نظامی به پاکستان، حملات تیارهای بدون سرنشین به پاکستان، پاکستان یک مشت آهنین نشان بده، در این صورت یک چیز طبیعی است که راین کراکر یک آدم است که باید استعفا میداد دیگه. چرا با این پالیسی باز او نمیتونست بعد از این سابقه چند ساله خود در افغانستان باز با او هماهنگی نشان بده؟ ولی آزو با مخالف از او میشد، بهترین شبه بود پای خود پس بکشه و میدان به کسایی بانه که او سیاست پیش میره. گفتم تمام این گپا هنوز حدسیات است، حدسیات است، ما نمیدانیم بده چه خوبه. سیدی صاحب، از جیمز کنینگام معاونش شناخت دارین؟ چگونه یک دیپلمات است او؟ سابقه زیادتری در افغانستان داره، دیپلمات آگاه است، ولی با آقای رنکروکر نمیرسه. اون چیزی که دوستا جناب وزیر سه و سن و سال یا شما گفتین، ببینین رنکروکر میگه 62 سال داره، ولی لیون پنوتا که وزیر دفاع است زفتر از 70 سال داره. مسئله سن مطرح نیست پیش امریکای، مسئله سن مطرح نیست. یعنی لیون پنوتا که وزیر دفاع است زفتر از 75 سال عمر داره، یعنی 76 سال عمر داره. این مسئله سن و همچنین از روزی که به عراق بود، از روزی که به افغانستان بود، هیچ مریضی و هیچ آوازه گفته نشد، فقط دوشب مریض شد. این گپای سیاسی و دیپلماسی است. من بازم یک سر گپی که بسیار تکرار میکنم که امریکا فکر میکنه که وضعیت در منطقه طوری است که ما با پاکستان، افغانستان، با همه سیاست ها خود تجدید نظر کنیم، هر چیزی را سر از نو آغاز کنیم، نو نهال قصر کنیم تا ریشه دوانه که محصولی درست از او برده.
خغله طاقتیا او مسله چې مخکې مور باندې اشاره وشو چې راین کراکر په افغانستان کې چې سفیر دی تر اوسه پورې پاکستان باندې نیوکه کولې او همدارنګه داس ویل کیږي چې په افغانستان کې د اداري فساد مسله او فقر بیکاری مسلې څخه نږدې نه څارنه کوله او په دې مسلې کې ډیر بوخت او درګیر و. داس خو باندې وی چې د پاکستان یا افغانستان لخوانه دوړاندیز یا شکایت په شکل باندې د امریکا د متحده ایالاتونو حکومت ته دوړاندې شوی چې کراکر دل دند لري شي نه ما مخکې اشاره وکړه دا تاسو فرمایل ما ویلې د فشار وړي د پاکستان ولې پاکستان دومره هم څوک نه د سیاغه پاک د امریکا حکومت باندې دا اومني ستپلانای سفیر لری کو پلانای مقرر ک لکه څنګه چې دوستانو ویلې نوې حالت سره نوې کسان نوې سیره مګ یو بل حالت ته داخل سلو اوس افغانستان د امریکای ستراتیژیک ملګری ده دلته ستراتیژیک تړون اوس دغه ستراتیژیک تړون د لازمي مطالب پاتې دي هغه باید د غنی سي مثلا د امنیتی برخه مګ باید یو امنیتی ملي ستراتیژي د امریکای د امنیتی ستراتیژي ملي ستراتیژي سره هغه کو یو ځای کو او دا یو داسې یو څه میکانیزم راوړاندې کو چې څنګه وکړای شو د دغه پیمان په وسیله باندې مګه په افغانستان کې امنیتی سکتور جوړ کو او هغه د څه پایدار او قوي ترڅو چې د خپل مکنی بشپړتیا نه د خپل تومت ارزنه مستقلانه دفاع وکړي دا خو مفت او هغه خو نه ده بس یو قرارداد فکر کوم چې دا مسائل دی سفیر په وجود کې دا کېږي چې سفیر باید جان عالن مزي دا غوازم دی چې زی جان عالن زی کاشک په ځای مایکرستل راسي خدا سره دا چې دا موږ مرستيال لکه چې دلته کاشک مایکرستل راسي کله موږ خوخه موږ ورته مایکرستل راولای کی یا ډیوډ پټریوس برته راولای کی هغه بلد دلته په ډیر هغه په نظامی امور ډیوډ پټریوس خو په لوی څوکۍ لري په فرنکه دي سي اي مشر دا موږ په شنه دونه څوک مانی کني مانی خو موږ وایو نو دوی باید دا څوک راولګي دا یو څوک باید د سفیر وي دا څوک باید د دوی د پوزونو قماندان وي چې هغه د افغانستان د حالات سره د وضع سره د مګه د جامع د نب سره د مګه د شونات سره د مګه د خلکو سره د مګه د خلکو د روحي سره هغه بلد وي موافق وي ځکه ډیره لکه دوی زوای چې ډیر سخت شپې ورځې را روان دي ګوري دا سخت شپې ورځې یو وای چې ډیر سخت شپې را روان دي او دلته بداس القاعده او توریزم بډیر او چتورس کی دا د ناتو د ډارور لپاره چې په دغه باندې ناتو وډاره کې څو ناتو منسجمه پاتې شي چې ته په پاریس کې به آرام نه یې ته په لندن کې نه یې ته په روم کې نه یې ډارول دي کایف د چوند کیږي نه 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 ډارول دي دوی دغه وز د شیکاګو د کانفرنس نه یو ورځ مخکې د کمپټیویټ کې د جی 8 غونډه و او د جی 8 غونډه هغه معلوم اجنډا سپچ شو دا جی 8 غونډه الته د دوی دغه چتر دغه ډال دغه دفاعي ډال د وښ سره مخته د دغه خطر او دغه د کانفرنس د شیکاګو د کانفرنس اوله برخه اوله ورځ فقط او فقط د ناتو د انسجام د پاره و نه د مګ د پاره دوه ورځې د افغانستان د پاره و ګوره دوی په هر غونډه کې لکه ما مخکې ویل دوی خپل سپړیم غنډي د خپل د تیتو پراګندګي هم راټولایي په هر کانفرنس کې چیر کدي لزبون کانفرنس وو کدي پاریس کانفرنس وو کدي لندن کانفرنس وو ک هر کانفرنس وو یو برخه دوی دی ته اختصاصي چې دوی د خپل شکست تاریخ سره جمع کی نو دلته د یو خونه وایي القاعده او توریزم مهارسوي خصه مهارسوي دای څه د پاره کې دای د پاره کې د خپل خلکو هغه مورال پورته کی سینمګه بده جګړه کې کامیاب یو د القاعده او توریزم وځب دا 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 خبرې مګه وکړي دا کانفرنسونه د اسامه ملکو دا موکړو دا د اوباما د کمپاین لپاره لري مطالب د موادات د شیکاګو تر کانفرنسه پوري د شیکاګو د کانفرنس ته ولی په نیمه شپه باندې د ستراتیژیک تړونسه دا د خاطر شیکاګو کانفرنس ته مګه په ډاک مټي ورسو افغان دولت او امریکا سمخه ګوره شیکاګو کانفرنس کې افغانستان وستلته سیال ملک ده او موږ په یو په حیثیت ورغلو دغه د شیکاګو د کانفرنس ځانګړتیا هم دغه وا او د کې د اوباما هم ډیر لوی لاس راوړنه و دا ټول خبرې سره ټولېږي د موږ په یو مایکرو هغه باندې په تبدیلی دی یو سفیر باندې نغه کېږي دلته موږ باید په ټول شیکاګو کانفرنس باندې کچیر راشو تاسو ته اشاره وکړه په حیثیت لحاظ باندې په افغانستان ته خو ماده مرستو لپاره فکر نه کوي چې ډېر کمی دي
دا مرستې قطن کافی نه دي او دا به موږ په ستراتیژیک تړون کې سي ډیپلوماټیک لحاظ باندې خو د افغانستان لپاره فقط یو ډیپلوماټیک او د شعارونو لپاره او د اوباما لپاره ګټورو د افغانستان لپاره فقط چې موږ افغانستان هلته کې نقش لرخ فعال او پاکستان ان پنځوا کرغی او د جنرال جان آلن او کار ترمن زړی کې څنګه ګرځوي تاسو کوم ستونزه تر اوسه پکې لیدل شوی دا چې ګویا د دې ترمن نه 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 موږ یعنی دا مسله نشي کېدای چې نظامي کمانډان سره دوی ولې تبدیلیږي هغه ولې تبدیلیږي دا کوم خاص هغه نه ده په دې پورې باړه نه لري بل مرسیل صاحب کچېری د افغانستان حکومت کوم تعهدات چې امریکای ته ورکړی دی یا نړیواله ټولنه ته ورکړی چې اداري فساد په ضد مبارزه ده یا د حکومتداري رامنځته کول دي یا نور تعهدات چې تر سره کړی دي ک امریکا بل سفیر په افغانستان کې ولري د کراکر په ځای باندې څومره نقش لري سفیر په دې مسله کې د افغانستان حکومت وه چې چاغو تعهدات باندې عمل وکړي زه فکر کوم چې د افغانستان د ادارې د جوړولو لپاره به نه یوازې چې د امریکای سفیر به که هر څوک یې دا به ډیر مهم لوی رښونه لري مګر دا چې د افغانستان پر نظام کې یو تهدابي او یو بنیادی تغییر په سیستم کې راشي او هغه تغییر بنیادی په هغه حالت کې راتلی شي چې راتلونکي انتخاباتو لپاره باید بنیادی تغییرات راشي بنیادی تغییرات د انتخاباتو په قانون کې باید راشي د انتخاباتو د کمیسیون په اشخاص او افرادو کې باید راشي د غوښتنو لپاره باید معیارونه او ټاکل شي او په انتخاباتو کې نه یوازې سفیر باید ملګرو ملتو ټولنه نړیواله ټولنه مدني ټولنه په عمومي ډول باندې د افغانستان د راتلونکو د انتخاباتو د شفافیت په ارتباط باندې د افغانستان د اساسي قانون په ارتباط باندې د عامه خلکو د ګډون په ارتباط باندې د خوځو ګډون په ټولو انتخاباتو کې زمونږه هیڅ محسوس او ملموس نه و د هغوی د تشویق لپاره د هغوی په انتخاباتو کې د ترغیب لپاره دا ډیره مهمه مسله ده چې باید پکې د غوی تشویق شي د افغانستان ک 9 میلیونه نفوس لري شپږ 50 سلنه یې کناری نه دي 350 سلنه یې خزي دي لیکن متاسفانه په انتخاباتو کې دوی ګډون نه کوي تر اوسه پورې دا کار نه د دولت لخوا نه د ریوال تورن لخوا شوی دی نو زه فکر کوم د دې په ځای کې موږ په دې فکر وکړو چې خارجي سفیران به د افغانستان کې د فساد د مخنیوي لپاره د حکومتداري لپاره د مخدراتو کو د کشت او ترافیک د مخنیوي د لپاره مهم رول ولوبي د هغه به لري لو خپل رول به لري لیکن اصل رول به د افغانستان حکومت د افغانستان دولت باید ولري که د سیاسي سفیر وي چې د افغانستان حکومت مثلا بلې خواته زي هغه سور کار ورته ځلې وخی چې تعهدات د پیادو ساتي سفیر هر څوک چې د افغانستان تر ازي د داسې ملک نه لکه د امریکای متحده ایالات هغه سفیر به د امریکای د استابلیشمنت هغه سیاست په افغانستان کې امریکایي خاص مجرد سیاست هغه نشي کولای چې په افغانستان کې کله چې مثلا سیدی سره اشاره وکړي چې زلمی خلیلزاد به نقش درلوده هغه د امریکا د متحده ایالاتونو پالیسی په هغه وخت کې هغه سی زه فکر کوم چې زلمی خلیلزاد خپل ابتکاري عمل نه بلکې همغه استابلیشمنت نه هغه الهام اخیستو او دغه ځای نه ورته ویل کېدل د افغانستان په ارتباط باندې هر څوک چې وي که سفیر وي او که دغه نخکته یا خاص استازي وي هغه به هدایت د هغه ادارات اخلي د امریکا د حکومت د هغه ځای نه به هدایت اخلي چې هغه د امریکای خارجي سیاست او محور تعیني منکم آقای فرهنگ ایالات متحده امریکا یا کشورهای دیگری که سندهای استراتژیک با حکومت افغانستان امضا کردند این امضای سندها جامعه جهانی میخواد که رابطه خود در آینده با افغانستان قوی تر بسازه به مخاطر سفیرای خودم تغییر و تبدیل میکنن یا ای که میخوان نقش خود و رابطه خود کمرنگ نسبت به گذشته بسازن چون طرح نو و اهداف جدید دارن خب ضرب العجل ایست که به سال 2014 و حال تغییرات آمد که پیشه رزو بازی ممالک باید است که قوای نظامی خود از افغانستان خارج کنه و باز پس یک تغییر دیگه آمد که ایره امروز شنیدیم که از سال 2015 گفزنه میشه که اندازه تمدید میشه تا که کارا صورت بگیره ترگپای هنوز بسیار واضح نیست اما به یه چک نیست که با خروج قوای بین المللی از افغانستان جامعه بین المللی می خواهد که حضور خود به اشکال دیگه در افغانستان محفوظ نگات بداره و در پالوی از او برای مردم افغانستان و برای کلگی ای مفکوره ای آیت رو اطمینان هم بتن که ما مکلفیت های خود را در مورد افغانستان فراموش نمی کنیم که یکی از نمونه های ازی امضای همین پیمان ها یا
موافقتنامه های استراتژیک است با کشورهای مختلف که یک تعداد شده و یک تعداد دیگه هم علاقه خود نشان دادن که کار میکنیم. کشورهای بسیار خود ریزی که اونها یک تعداد کم 100 200 یا 500 نفر اینجا داشتن اونها قدر مهم نیستن، اونها رای از نقطه نظر وابستگی خود به پیمان ناتو آمده بودن، اونها همین کشورهایی که تعیین کننده بودند. اینا همین پیمان ها رو بررسی میکنند که ما بعد از یعنی مکلفیت های ما به یک شکل دیگه در افغانستان باقی میمانه و ما خود مکلف حساب میگیریم. دمی کنفرانس شیکاگو هم هر کدام میره به شمول فرانسه، به شمول فرانسه میره تاکید کردن. سوال اساسی است که آیا وقتی که ما می حد فاصله ببینیم، یعنی حدی که این طرف خط مرحله بود که قوای بین المللی در افغانستان بود و اون طرف خط دیگه نمی باشه، اما چقدر اوضاع تغییر میکنه؟ پیش از این ما دیدیم که اوضاع تغییر کرد به نفع طالبا، اینا نتونستن با حضور با وصف حضور خود در افغانستان مانع از این شوند که اینجا جنگ ختم شوه، جنگ ختم یعنی جنگ ادامه پیدا نکنه و طالبا انکشاف نکنه. اونا کردن آمدن، پس معلوم میشه که در این مرحله خود اگر ناکام بودن. اینا سوال عمده اساسی است که وقتی که بو طرف خط میرن و از افغانستان خارج میشن چطور میتونن که جلوگیری کنن از این نفوذ روزافزون یا چیزی را که در شیکاگو تاکید کردن که در ساله باید حفظ شوه. این چطور میتونن؟ این یگانه رایش اینمیست که برای اطمینان خاطر اینمی پیمان های استراتیجی که ما امضا میکنیم آیا این چقدر الزامی است یا نیست؟ این هنوز پیش ما قابل سوال است. اگر یک واقعی در افغانستان میشه که راستی تمام همی چیزای مثبتی هم که نمی 10 سال بوده کل ازی از بین میره و پس افغانستان مبدل به یک لانه تروریسم میشه و پس خطرات زیاد میشه، اونا چی عمل میکنن؟ آیا این به صورت الزامی پس مداخله میکنن نمیکنن؟ که مداخله هم کاری آسان و دفعه دیگه نیست، یا کلی سوال هایی است که هنوز در هوا مانده و یک سوالی پیشش که ما بسیار مشکل تشکر آقای فرنگ سید صاحب. یک مسئله دیگه در مسدود ماندن رای اکمالاتی ناتو از طریق رای پاکستان چقدر مربوط به ناکامی سفیر امریکا در کابل و اسلام آباد می شود؟ من یک موضوعی را که بسیار آگاه هستم یک 4 روز یا 5 روز به کنفرانس شیکاگو مانده بود. شیری رحمان، خانم شیری رحمان سفیر امریکا به سکرتر راسموسن تماس گرفته بود. شیری رحمان سفیر پاکستان در امریکا به سکرتر راسموسن تماس گرفته بود که تا هنوز دعوتنامه به حکومت پاکستان نرفت. او گفت بود من هدایت میگیرم میگم. بعدا به شیری رحمان گفته بود که آقای راسموسن میگه که ما در اجلاس شیکاگو دوستا رو دعوت میکنیم، دوستا رو دعوت میکنیم، دشمن رو دعوت نمیکنیم. من پاکستان خیلی بار خطا شد. این روزی بود که سفر کرد یوسف رضا گیلانی به انگلیس که اگر انگلیس بتونه هم یک میانه‌روی کنه هم برای ما کمک کنه. آقای کامرون وزیری صدر اعظم انگلیس هم گفت که شما باید راه رو باز کنین و جرأت کنین. پاکستان با بسیار بار خطایی زمین سازی کرد که ما راه رو باز میکنیم، اجلاس کرد. به خاطر مجردی که گفت راه رو باز میکنیم، راسموسن گفت که آصف علی زرداری میتونه بیایه جلسه، میایه. در خیر زو نمیخواستن، این رفت. از یک طرف خبره گو با ما بوند، از طرف دیگر شما فراموش نکنین که پاکستان به واسط کردن امیرا بسیار مشکل داره. شریفانه براتون میگم، بدون از اینکه من خوشم نمیاد سیاست پاکستان، پاکستان پارلمانش فیصله کرده یک باید تکس داده شه، تیارهای بی سرنشین به مردمان نکنه، سلا و محمد از خاک پاکستان انتقال نشه و غیره چیزایی را. این را پارلمان فیصله کرده. اگر حکومت این فیصله را میشکنانه، پارلمان میتونه حکومت به طرف خب اگر پاکستان به این مسائل پابندی میکنه، آقای سیدی به این معنا نیست که در پالی دشمن امریکا گویا استاده میشود، وسایل نظامی نرود، تکس داده شود و همچنان بمباردمان نشود. باور من آقای بختیار، پاکستان بسیار روزهای دشواری را پشت سر میگذارد. ناکامی دو سفیر چقدر بوده در این موضوعات با پاکستان؟ سفیر در کابل و سفیر در اسلام آباد کردوی شال گویا یا استعفا میدهند یا برکنار میشوند. اگر اجازه بدین یک حقیقت بگم، باور من است که اجلاس شیکاگو دفتر کمپاینی بود برای باراک اوباما رئیس جمهور، اما این دفتر کمپاین که 5 ماه دیگه تقریبا انتخاباتشان مونده باید دستاوردهای هم داشته باشه. او دستاوردها چی باشه؟ یعنی تعهدی را که حکومت افغانستان کرده، تعهدی را که کرده که باید عمل کنه طی 5 ماه تا دست باراک اوباما در انتخابات پرتر باشه به نزد امریکایی‌ها. او چی است؟ پروسه انتقال است که حکومت افغانستان بدون شک توانی همه جانویر نداره. انتخابات باید شفافیت از همین لحظه آغاز شد، طوری که جناب میرسال صاحب گفت وجود نداره. خب انتخابات خب قبل باید انتخابات امریکا برگزار بشه. اسناد ورق ای گپا را میگم.
مثلا مبارزه با فساد بدون شک امکان نداره. حکومت داری خوب در حالی که راند کروکر با همه چیزات با تمام نیرو تلاش کرد با تمام نیرو. ولی موفق نشد با تمام نیرو تلاش کرد. اگر 5 ماه دیگه هم راند کروکر در اینجا میمون و همه سفیری هم که در اسلام آباد اینا هم به همین یک سالی که بود کوشش کرد که بلکم پاکستان به سر عقل بیایه نمده. حالا اینها باید از صحنه دور بشن، یعنی ناکام هستن. این بله. بیشی نتونستن. بله. فساد دو چند به افغانستان شده، حکومت داری از همو رسوایی که بود رسواتر شده. اگر واضح‌تر آدم گپ زنی بنان اگر در یک بخش کامیاب بوده کراکر در افغانستان در بخش دیگه یعنی ناکام است، یعنی کوشش کرده که روابط با بله. آقای کرزی و حکومتش درست و حسن برقرار بسازه، ولی که اینها را در سر راه بیاره برای جهود برای بقای وطن برای منافع ملی وطن نتونست. بسیار زیاد تشکر دیر من نکم ساز طول نچ پدی باز کم گردون و کر کور موادان. قدرمان دوستان از منگو سنه اخبارانه پا هم دیزه پای ترسیگی تربیاد خدای پامان.